د ایران یو امنیتي افسر د پولیسو په امنیتي حوزه د 2 ځانمرګو بریدونو په پایله کې ووژل شو. سلام درنو لیدونکو، ستړي مشئ. د دې مطلب پوره جزئیات را سره هم دې ویډیو کې وګورئ او که چیرې مو زموږ یوټیوب چینل نوي سبسکرایب کړی نو تازه پر وخت خبرونو مطالبو لپاره در سره سبسکرایب کړئ. ایراني رسنیو خبر ورکړی دی چې یو شمېر وسلوالو بریدګرو د زاهدان د پولیسو پر 14مې امنیتي حوزې برید کړی دی. تصنیم خبري اژانس د ایراني چارواکو له قوله ویلي برید نن شنبه د جولای په 8مه سهار مهال د 2 زورورو چاودنو له غږ سره پیل شو. د ایراني چارواکو په وینا دا برید چې د 2 ځانمرګو او یو شمېر بریدګرو له خوا ترسره شو په پایله کې لږ تر لږه یو امنیتي افسر او 2 بریدګر ووژل شول. برید کوونکو هڅه کوله چې له ځانمرګي برید وروسته د زاهدان ښار 14مې امنیتي حوزې ته ننوځي. جګړه څو ساعته وروسته د 2 بریدګرو په وژلو پای ته ورسېده. تر اوسه کوم چا یا کومې ډلې د دغه برید پړه پر غاړه نه ده اخیستې. د یادونې وړ ده چې د ایراني رسنیو د راپورونو له مخې د دغه هیواد په زاهدان ښار کې د ایراني پولیسو پر 14مې امنیتي حوزې تیر کال هم دا وسلوال لخوا برید شوی و.